سلام زمانم علیشه ریدریک دی زه د روغتیایی دفتر سره چې خلکو د مشکلاتو ته د رسیدګۍ په برخه کې کار کوي کار کوم دغه د روغتیا مدافع یا د مشکلاتو ته د رسیدګۍ دفتر په ورمان کې د حقوقي مرستو یوه پروژې ده او زمونږ دفتر په ورمان کې د ورمان ټولو اوسیدونکو لپاره په وړیا او محرم ډول خدمتونه او لارښوونې وړاندې کوي مونږ له خلکو سره د هغوی د صحي بیمو په اړه چې سوالونه لري هغوی سوالونو ته جوابونه او همدارنګې مرسته کوو چې هغوی روغتیایي مرستې ترلاسه کړي چې ورته اړتیا لري مونږ هڅه او لارښوونه کوو تر څو د ورمان ټول اوسیدونکي د صحي خدماتو او همدارنګې د هغه مصارف او یا د صحي بیلونو د مراحل او طی مراحل په برخه کې چې مشکل لري همکاري او لارښوونې ورته کوو مونږ دلته د ورمان ټولو اوسیدونکو سره له نږدې څخه همکاري او لارښوونه کوو تر څو د هغوی د میډیکیډ یعنې دغه صحي بیمې په اړه د ډاکټر ډیناسور میډیکیر او نورې مختلفې بیمې او یا د بیمو په شمول چې تاسو یا هغوی د خپل هغه دفترون څخه چې ورسره کار کوي ترلاسه کوي د هغوی د انتخاب او د وضاحت او لارښوونې په برخه کې همکاري او لارښوونه کوو همدارنګې مونږ له تاسو سره د روغتیایي بیمو او د هغوی د پلانونو یا د نوو په انتخاب په برخه کې مرسته کوو همدارنګې په ایالت کې د روغتیایي وصل یا ورمانت هیلت کنیکټ د لارې چې تاسو ته کوم خدمات در رسیږي د هغوی د ترلاسه کولو او د لا هماهنګۍ په برخه کې همکاري او لارښوونه کوو مونږ همدارنګې تاسو سره ستاسو د صحي او روغتیایي موضوعګانو او مشکلاتو او په دغه برخه کې د هغوی ته د رسیدګۍ په برخه کې همکاري او لارښوونه کوو که چیرې تاسو روغتیایي بیمې یا د روغتیایي بیمې ترلاسه کولو وړ نه اوسئ مونږ هڅه او لارښوونه کوو تر څو د نورو برخو یا نورې لارې چارې چې د هغې د طریقه تاسو صحي بیمې یا خدمات ترلاسه کړئ د هغوی د وضاحت او لارښوونې مربوطه همکاري او لارښوونه کوو مونږ همدارنګې کومک او لارښوونه کوو تر څو تاسو لازمې روغتیایي بیمې او د بیمو انتخاب په برخه کې کومک کوو که چیرې تاسو زموږ مرستې او همکارۍ ته ضرورت لرئ نو لطفا په لاندې شماره زموږ دفتر سره اړیکه ونیسئ شماره 1-800-9-1-1-1 دې شمارې ته زنګ ووهئ او خپل سوالونه مو مطرح کړئ که چیرې ترجمان یعنی ژباړونکي ته ضرور لري نو کولی شئ چې موږ ته یو پیغام راوستوئ او په هغه ژبه چې تاسو غواړئ ترجمان ستاسو مشکل موږ سره شریک کړي نو لطفا د هغې نوم موږ ته په پیغام کې واستوئ همدارنګې تاسو د نورو معلوماتو لپاره زموږ ویب سایټ چې په آنلاین شکل موجود دی هغې ته لاسرسی پیدا کړئ خپلې غوښتنې او سوالونه مطرح کړئ زموږ د ویب سایټ ادرس vtlawhelp.org/healt دغه ویب سایټ طریقه مونږ ته خپل سوالونه او پیشنهادات راوستوي مونږ ستاسو سوالونو او غوښتنو ته سترګې په لار یاستو مننه